کور د پاره چې مشخص کوری په خدای مې د قسمی کبالا کوشش وکړي تو این سرک یکی از پروژه های مهم و ملی افغانستان است. دیر کارونه په افغانستان که الحمدلله شروع دید. لگوانده او سیمه هوادونو سر پر لپسی مجلسونه دوام لری. چه لکلونو راهیسی و لسونه ورت منتظر و. مهم و ملی اولوی پروژه ها چخده چی ده از مکانی ترانسپورت للاری؟ و لست اسانچاوی رامنس تشی انشالله. Roadway serves as a vital national project link in provinces such as محترم ملا عبدالغنی برادر آخوند پروژه اعمار سرک هرات غور را افتتاح نمود. محترم ملا عبدالغنی برادر آخوند معاون اقتصادی ریاست الوزراء امروز 10/14/3 خورشیدی پروژه اعمار سرک هرات غور را افتتاح نمود. در این مراسم شیخ نور احمد اسلامجار والی هرات، مولوی احمد شاه دین دوست والی غور، مولوی نصرالله متی قماندان قول اردوی 207 الفاروق، مسئولین ملکی و نظامی غور و هرات نیز حضور داشت. معاون اقتصادی ریاست الوزراء در مراسمی که به همین مناسبت برگزار گردیده بود گفت سکتور ترانسپورت نقش مهم در رشد اقتصادی کشور دارد و با توجه به این اهمیت امارات اسلامی این سکتور را در اولویت های خود قرار داده است که نشست های پی هم با کشورهای همسایه و منطقه به منظور انکشاف و اعمار اساسی آن ادامه دارد. محترم ملا صاحب افزود با روی کار آمدن امارات اسلامی عملا کار بازسازی شاهراها آغاز شده که از آن جمله امروز کارهای عملی سرک هرات غور را افتتاح می نمایم. این سرک یکی از پروژه های مهم و ملی افغانستان است که ولایات هرات، غور، بامیان، دایکندی و میدان وردک را از طریق ترانسپورت زمینی به کابل وصل می کند. محترم ملا عبدالغنی برادر آخوند گفت در مسیر این دهلیز مواصلاتی معادن نمک و سنگ مرمر نیز وجود دارد که تکمیل آن نقش مهم در توسعه تجارت و ترانزیت منطقه ای خواهد داشت. در اخیر محترم ملا عبدالغنی برادر آخوند معاون اقتصادی ریاست الوزراء با مردم غور اطمینان داد که امارت اسلامی در تلاش است تا پروژه های دیگر را نیز در این ولایت آغاز نماید. الحمدلله ده هرات غور سړک د پروژې چې تا هغه د خوښۍ لحظه ده چې له کلونو راهیسې د غور ولسونه ورته منتظر وه او په بشپړېدو سره به یې ولس ته اسانچاوې رامنځته شي انشاءالله. د اسلامي امارت زعیم علي قادر امیر المؤمنین شیخ صاحب حفظه الله او د اسلامی امارات نور مشران جمندی چې هیواد له مشکلات و خلاص او لسته سوکالی راوړي. محترمو دا کومه کرکردگی چې په افغانستان کې اوس جریان لري که هغه په هر بخش کې خو تاسو ته معلومیږي نه، ډیر کارونه په افغانستان کې الحمدلله شروع دي خو کشکې دا داسې وای که د سړک جوړېدل وای که د بند جوړېدل وای که د ولې جوړېدل وای چې دا داسې په اسانه کېدای، ځکه هر شی وخت غواړي. موږ د یو کوچني سړک دپاره چې ماسې یو سروې کوو په هغه کې تقریبا 15 میاشتې و کال ونسي، ځکه هر شی چې جوړېږي خو په یو کیفیت باید جوړ شي، داسې ونسي چې ماسې مطلق د ولس و د ملت و سترګو ته خاورې واچو او کم مصارف چې په کوو هغه ضایع سي. نو دا په یو سم تدبیر باندې که د سړک جوړېدل دي
که ده بند جوړه دل دی که ده ولی جوړه دل دی که نور کم کارونه په افغانستان کې شروع دی دا څه وخت اړتیا لري نو موږ د خپل ولس د خپل ملت څخه دا خواهش کوو چې دوی دی د صبر او د حوصلې څخه کار واخلي الحمدلله لکه زه چې څنګه خبره درته کوم د امیر المؤمنین شیخ صاحب څخه رانیولې یعنی دا کوم د دغه والیانو صاحبانو چې کوم کوششونه په خپل مسؤلیت کې د هرات د ولس دپاره کوي او چې کوم والي صاحب محترم د غور د ولس دپاره کوم کوشش کوي یقینا سړی د خپل کور دپاره چې مشخص کوري په خدای مې د قسمي که بالا کوشش وکړي څوک نو تاسې د خپلو مسؤلینو څخه مطمئن وسئ ستاسې دپاره ډیر کوششونه کوي او موږ هم الحمدلله دا مو ذمه‌داري ده چې د خپل ملت د خپل ولس دپاره هغه څه چې په وس او په توان کې لرو هغه د دوی په مخ کې او خپل خدمت ته ادامه ورکړو چې د دې ارادې بیلګې د هیواد په بیلابیلو سیمو کې د عملي کارونو په بڼه لیدل کېدای شي د ترانسپورت سکتور د هیواد په اقتصادي وده کې د یو مهم سکتور په توګه رغنده رول لري او پر اساس یې دا برخه پراختیا موندلی سي همدې اهمیت ته په کتو اسلامي امارت د ترانسپورت په برخه کې په خپلو لومړیتوبونو کې نیولې ده او له ګاونډیو او سیمه ییزو هیوادونو سره د ځمکني ترانسپورت په بیلابیلو برخو کې دوامداره مجلسونه کوي هیوادوالو ته د خوندي او معیاري ترانسپورتي خدمتونو وړاندې کول د عامه ترانسپورت زیربناو پراختیا د ولایاتو ترمنځ د ترانسپورتي اړیکو پیاوړتیا خصوصي سکتور له لوري په دې برخه کې پانګونې ته زمینه برابرول او په دې سکتور کې بنسټیزو اصلاحاتو ته زمینه مساعدول د اسلامي امارت د کارونو په سر کې ځای لري د اسلامي امارت پر اتک سره عملاً د لویو لارو د بیا رغونې کارونه پیل شوي لکه کابل کندهار سړک سالنګونه واخان دهلیز پر کابل سربیره په لویو ښارونو کې د سړکونو جوړول او بیا رغونه د ولایتونو له مرکزونو څخه ولسوالیو ته د سړکونو غځول او د ولسوالۍ له مرکزونو څخه لیرې پرتو سیمو ته د سړکونو جوړول او بیا رغونه چې چارې په چټکۍ سره دوام لري د ختیځ لویدیځ دهلیز د افغانستان له مهمو ملي او سترو پروژو څخه دی Deputy Prime Minister Mulla Abdul Ghani Biradarakhund inaugurates the construction of Herat Ghor Road. Deputy Prime Minister for Economic Affairs Mulla Abdul Ghani Biradarakhund inaugurated the commencement of the Herat Ghor Road construction project today, April 29. Joining him in the ceremony were notable figures including the Governor of Herat Sheikh Noor Ahmad Islam Jar, the Governor of Ghor Maulavi Ahmad Shah Dindos, and the Commander of 207 Al Farooq Corps Maulavi Nasrullah Mathi alongside civil and military officials from Ghor and Herat. Addressing the gathering, the Deputy Prime Minister emphasized the crucial role of the transportation sector in driving the country's economic growth. He highlighted that the Islamic Emirate has prioritized this sector, engaging in frequent dialogues with neighboring and regional countries to foster development and undertake significant infrastructure projects. Deputy Prime Minister Mulla Biradarakhund underscored the tangible progress in highway reconstruction since the re-establishment of the Islamic Emirate, referring to the inauguration of the Herat Ghor project as an example. This roadway serves as a vital national project linking provinces such as
Herat, Ghor, Bamyan, Daikundi and Maidan Wardak to Kabul through lane transport. Additionally, he noted the presence of valuable salt and marble mines along this transport corridor, emphasizing that its completion will significantly bolster trade and regional transit opportunities. In conclusion, Deputy Prime Minister Mulla Biradar Akhund assured the people of Ghor that the Islamic Emirate is committed to initiating further development projects in this province, leveraging available resources to enhance the region's prosperity. محترم ملا عبدالغنی برادر خوند د هرات غور سړک د جوړولو چارو پرانیسته وکړه. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال محترم ملا عبدالغنی برادر خوند نن د روان 1403 لمریز کال د سور میاشتې په لسمه نیټه د هرات غور سړک د جوړولو چارو د پایل پرانیسته وکړه. په دغو مراسمو کې د هرات والي شیخ نور احمد اسلام جار، د غور والي مولوي احمد شاه دین دوست، د 201 الفاروق الاردو قمندان مولوي نصر الله متی او د غور او هرات ملکي او نظامي مسؤلینو هم حضور درلود. ریاستل وزرا اقتصادي مرسال په همدې مناسبت جوړو شو مراسمو ته وویل چې د ترانسپورت سکتور د هیواد په اقتصادي وده کې مهم رول لري او اسلامي امارت همدې اهمیت ته په کتو یاد سکتور په خپلو لومړیتوبونو کې نیولی چې د پراختیا او اساسي جوړونې په موخه یې له ګاونډیو او سیمې هیوادونو سره پرله پسې مجلسونه دوام لري. محترم ملا صاحب زیاته کړه، د اسلامي امارت په راتګ سره عملاً د لویو لارو د بیا رغونې کارونه پیل شوي چې له جملې دا د نن د هرات غور سړک د عملي چارو پرانیسته کوو. دغه سړک د افغانستان له مهم ملي او لوی پروژو څخه دی چې د ځمکني ترانسپورت له لارې هرات، غور، بامیان، دایکندي او میدان وردګ ولایتونه له کابل سره نښلوي. محترم ملا عبدالغنی برادر اخوند وویل، د دغه ترانسپورټي دهلیز په مسیر کې د مالګې او مرمر ډبرو کانونه هم شته چې بشپړېدل به یې د سوداګرۍ د پراختیا او سیمه ییز ترانزیټ په برخه کې مهم رول ولوبوي. په پای کې د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال محترم ملا عبدالغنی برادر اخوند د غور ولسونو ته ډاډ ورکړ چې اسلامي امارت شته امکاناتو ته په کتو هڅه کوي چې په دغه ولایت کې نورې پروژې هم پرانیزي.